د سیاسي ګوندونو مختصر بزویم نمونه ناخلم ټول فردن فردن هو د سیاسي ګوندونو د مذهبي ګوندونو او د غرنګ د سیول سوسایټي او د صحافیانو تنظیمونو ډیر زیات مې نه کومه چراغلل او موږ سره په دې موقع باندې د عوامو आवाज باندې قدغن لګول شو باغې باندې سره ولاړ دي ډیر زیات مې نه کومه ګرانو ملګرو با 20 اپریل باندې د غرمې د چرزړو په وومن اینڈ چلډرن هسپتال کې من پسې ټلیفون راغې او دا خبره پکې شو چې دلته مبینه تور باندې د ډاکټر د غفلت د وجې نه یو ماشوم په حق باندې رسیدلې دي او دا دقیقه ورسو ویل چې موږ دلته کې احتجاجي مظاهره کوو چې موږ ته د انصاف ملو شي موږ چې کله الته ورلو نو دا هغه کور چې کله موږ کو هغه خپل تحفظات یا دا چې کوم اندېښنې وي هغه بیان کړی موږ ریکارډ کړی بیا ما سره الف خان شیربو هغه ته ما دا خبرو کړه چې مرګري اوس په موږ اوس په موږ ایم ایس لون ورشو ځکه چې هغه دی ادارې یو مشر دی دا غنو موږ موقف والو چې ستا په خیال باندې د دې وجه صدا او آیا دا خبر دا صدا کوم تورو چې دی لګي د سوي په دی باندې موږ چې کله هغه دفتر ته ورتلو نو هغه موږ په سیده د دوران کې خپل پولیس زموږ د ورتلو نه مخکې رولې ګل او موږ د خپل سکیورټي ګارد کوم چې سرکاري سکیورټي د وسره پولیس دی دغه په ځای باندې موږ ونی ولو او خپل کمرې ته بوتلو او تل کې بند کړو ګرانو ملګرو بیا چې کله موږ دن لاړو نو ایم ایس په یو جارحانه انداز کې یو خطرناک انداز کې هغه موږ له دمکې را کولې او وی چې زه لیټ سی دا دغه الفاظ دي چې زه موبایل لا غواړم تاسو په حوالات کې بندوم ایف آی آر ته بند کوم موږ ورته ویلو چې موږ څنګه قانون کار نه کړي غیر آئین کار نه کړي غیر اخلاقی کار نه کړي سچ ستازوري هغه وکا او هغه ویډیوګانې هغه چې موږ سره کمرې وی استعمال کړي دا هغه ټول نیوز سره سنو باندې خبرې شي بي دي باغې کې ایم ایس او مونږ ته کنسل کړي مونږ ته دمکیا نه راکړي او مونږه د هسپتال له کورج نه د منې کولو خبرې کوي باغې کې ټول دنیا لیدل دا بیا دا کې نه پس بیا ایم ایس راغله دي په مونږ باندې د سټي په تاڼه کې د دفاع پن سوچي یني چې چاته د جون دمکی ور کې زمون خلاف ایف آی آر کړی دي د 186 د فیلان دي خلاف ایف آی آر کړی دي او د 504 د فیلان دي هم زمون خلاف ایدرو مقدمه ولاندې زمون خلاف مقدمه درج کړی دا ګرانو ملګرو زه یو خبره کوم په چار سره کې او خاص کر په خیبر پښتونخوا کې نورې سیمې دي خاص کر په ځلې کې چوان دي د صحافیانو جون روز تر وزه تنگول کیږي قدغونه په لګول کیږي دا یو غیر آئینه غیر قانونه او غیر اخلاقی کار دی دا د عوامو حق دی چې انفارمیشن تر صحیح حاصل کی دا د عوامو قانوني حق دی چې هغه د ادارو د احتساب نه خبر شي زمنګ فرض دی چې موږ د عوامو ته پلیټ فارم ورکو زمنګ ذمہواری ده چې موږ د عوامو خبره چې کم دی د چارواکو ته ورسو او د چارواکو خبره چې کم دی عوامو ته ورسو زمنګ چا سره هیڅ کوم دښمنی نشته زمنګ صرف د عوامو مطالبه ده چې په ادارو کې دي صحافیانو ته په خلاص مټ باندې دا کورج کول اجازه ورکړي شي ګیندا احتجاجي درنه چې کم دی دا په دوامداري او داسې په خپل آئینی او قانوني حق چې کم دی هندي ساتو ډیر مننه پاکستان انٹرنیشنل ہیومن رائٹس آرگنائزیشن صوبائی چیف کوآرڈینیٹر ہیں اور دا پی ٹی آئی الحمدللہ سونامی چیلنج چیمپئن ہیں پچار صدر کی چیمپئن واحد قسم دا چیلنج کوم سوک نشتا الحمدللہ زخ پلی لیڈران تا پلی شکور خان تا فضل محمد خان تا سلطان خان تا داویم چی دی خپل جرنلسٹو سرا مرگی تیا ہوکے جی ایم ایس خوستاز انہا پا دا ہوت پا کار رازی گیا والی بخان ستاز ہو خلاف آواز اچھت کنو پا خودے میرے قسمی چینی مال قدل خراب آئی میرا بانیو کے یو پی ٹی آئی دا ورکر پہ حیثیت تا ریکویسٹ کم چلے کہ دا سڑے ایز سون ایز پاسیبل پلیز ڈو ٹیک ایکشن اگینسٹ دس راسکل اینی ایم ایس تھینک یو سو نائس